د ټانک نه دوه ورځې وړاندې اغوا کړی شوی ډسټرکټ اینډ سیشن جج شاکرالله مروت په حفاظت سره بازیاب کړی شوی دی او هغه په خیریت سره خپل کور ته رسېدلی دی. د خیبر پختونخوا مشیر اطلاعات بیرسټر محمد علی سیف ویلي دي چې پیښې په اړه به نور تفصیلات وروسته جاری کولی شي. خبر درکوو د ټانک نه دوه ورځې وړاندې اغوا شوی ډسټرکټ اینډ سیشن جج شاکرالله مروت په حفاظت سره بازیاب کړی شوی دی او هغه په خیریت سره خپل کور ته رسېدلی دی. د خیبر پختونخوا مشیر اطلاعات بیرسټر محمد علی سیف ویلي دي چې د پیښې په اړه نور تفصیلات به وروسته جاری کولی شي. د یادونه ده چې د خیبر پختونخوا وزیر اعلی علی امین ګنډاپور د جج د اغوا د پیښې نوټس اخیستی او آی جی ته یې د جج په حفاظت سره بازیابي لپاره ګام پورته کولو هدایت کړی و. د دې نه وړاندې د جج د اغوا مقدمه د هغه د ډرایور شیر علي په میدیت کې په سیټي تاڼه سی ټی ډی آی خان کې درج کړی شوی چې پکې د ترهګرۍ دفات شامل دي.